قرآن اندازې چې کوم دی یو چت وچت کی چې کوم اولنی روچت شي شرایط باندې درې واړه کسان د خبره اوري او فلیدود قاری صاحب فلیوم من فلیدود قاری صاحب دا کسان د شرایط ووري چې کوم رمبانی کسراغي هغه به عمرې ټیکټ وي کم په سکند پوزیشن راغی هغه لپاره موټر سایکل دی کم په تھرډ پوزیشن باندې راغلی لپاره د کتاب دی او د باقي چې کم سکند تھرډ پوزیشن دی هغې لپاره پیسې دي چا ورته ملاویږي زه اوس بلا تاخیر صاحبانو مبارکه درخواست کوم چې هغې څوک دی کینی بچے کینی شور مکر انشاءاللہ بس اخیری اختتامی پروگرام علامہ محمد شعیب ولی رنگ نویس دکم زینا یوسف خیل شریف دا متنین آگی تا دا دیر مبارک ہوئی محمد شعیب ولی رنگ نویس یوسف خیل متنی دیر مبارک عمری ٹھیکت تے اگر پارا عمری ٹکٹ کی عقیدہ پارا دے دیتے مبارک شو مدرسینوں میں نزدک ڈار سے جی جامع عزیزیہ جنیدیہ دا عقیدہ پار عمری ٹکٹ دا انٹرفیت ہارمنی دا طرفنا پیر سید حیات اللہ خان سے دا طرفنا عقیدہ عمری ٹکٹ انشاءاللہ محمد